السلام علیکم دوستو تاسو ګورئ راحت خان چینل او راغلی یم جمایکا ته او تاسو مې راوستې جمایکا ته او دلته کې دی یو سوپر مارکیټ دی او الاقصا په نوم باندې دی الاقصا سوپر مارکیټ نو دې کې زه تاسو ته ښیم چې دلته کې تش حلال فوډ ملاویږي ستاسو څه قسم شیزونه پکاري هغه تاسو ته دلته کې ملاویږي تاسو ته آیس کریم پکاری دا پکې سبزیانې پرتې دي سبزی شوا څه قسم دا ګوره الوچۍ دي شلتالان دي پکې او څه قسم سبزی تاسو ته پکاري دلته کې خلک وایي که نه په امریکا کې دا روټۍ دي پکې تیارې دا بینګن دي پکې دا وګورئ دلته چې سم دلته ملاویږي دا ټول دلته چې دي که نه دا ګورئ ملیم پکې پرتې دي پاپیته ده پکې دلته دا ټول حلال فوډ دی ټول تاسو کتی شئ کم قسم مساله تاسو ته پکاري اورې مو خو پکې ځان له خپل خر شاپنګ وکړو موږ پخپله کتل شي یاره دا حلال فوډ به موږ ته څنګه ملاو شو ګورئ کلیجي ده پکې د چرګانو خپې هم دلته ملاویږي اورې چرګانو خپې هم درته وښیم خلک وایي په امریکا کې څه څه ملاویږي دا دی د چرګانو خپې پورې ملاویږي نو دې نه داسو اندازه ولګېدې کې ګوره د بانګیان چرګان بانګیان پورې دا پکې دي دا نه یې کم قسم تاسو له پکاري دې کې بیا چې دی فریز شوي شیزونه پراته دي دې کې چې دی نو تاسو ته میان دا دی میان پکې پراته دي غټ واړه کم قسم تاسو غواړئ دا تاسو کتی شئ جینګا میان دا وګورئ نو زما مقصد دا دی چې زه تاسو ته وښیم که نه دی زی دا ژوند درته وښیم که نه یو خو خلک راشي چکر له که نه یولس دولس ورځې شل ورځې تېرې کړي او بیا ایسته ځي که نه نو چې کم خلک پاتې کیږي که نه دا د هغوی دپاره دا انتهایي ضروري چې دی نو دا ویډیو دی کوپریم دي پکې دا دي اورې دا پکې انډې پرتې دي اوږې پکې څه قسم شیز دي تیار پکاري هغه درته ملاویږي دا کم فریز شوي دي تیار سیرپ راله او ګرموي تاسو که نه دا نو ماشاءالله دلته کې چې دی نو هر یو شی ملاویږي څوک دې دا نه وایي چې یاره دلته کې حلال فوډ نه ملاویږي دا ګوره میان چې څونه غټ غواړي تاسو کم قسم غواړي دا دی اورې او ستاسو یو شی خوښیږي نه چې یاره ځای دسې نه دسې ماته پکار دی هغې به ته هغسې هم جوړ کړي اورې نو ښه غټ سټور دی دلته او دا زموږ یو بنګله دیشي رور دی دا هغوی دی دا الحمدلله مسلمانان دي دا ټول تاسو وینئ په بورقو کې خلک ګرځي که نه نو دا هم نشته خلک وایي چې یاره دلته بعضې خلک وایي چې یاره زموږ زنانه بوزو دا به څه کیږي اورې نو ښه په پرده بورقه کې په خپل لباس ساده لباس کې امامات وګوره هغه هم پکې ښه ښکلی ګرځي ښه درون پکې ښکاري اورې نو داسې ویډیوګانو دپاره تاسو زما چینل چې دی لایک کړئ او سبسکرایب کړئ انشاءالله د نوې ویډیو سره به زه تاسو ته چې دی نو بیا په بلې ویډیو کې تاسو سره ملاقات کوم د ځان ډېر د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ ډېره مننه خدای پامان